معاشره کې مونږ ژوند او زندگی تیرو دلته که تاسو وګورئ نن پوره دنیا کې عالم کفر په یو پیج باندې دی. عالم کفر د وسایلو استعمال کوي، د طاقت استعمال کوي، میډیا استعمالوي. محترمو د هغوی د دغه هر څه مقصد زما استاد د نوجوان نسل د ذهن نه د قرآن او د اسلام اهمیت ختمول دي. د هغوی تعلق د مسجد مدرسې سره کټ کول دي. علماء حق باندې هغوی بد اعتماده کول او بدزنه کول دي. لیکن محترمو دویم طرف ته که تاسو وګورئ د هغوی مقابله زموږ حکمرانان او حکومتونه نه کوي. د هغوی مقابله دغه اهل حق علما دغه مدارس او مساجد والا کوي چې یقینا د هغوی سره وسایل اسباب نشته دی، د هغوی سره د دنیا ظاهري طاقت او قوت نشته دی، د هغوی سره میډیا نشته دی. لیکن محترمو نن که تاسو دلته معاشره کې ګورئ دلته قرآن هم موجود دی، دلته اسلام هم موجود دی چې دا د دې خبرې دلیل دی چې د تهذیبونو دغه جنګ دغه اهل حق علماو ګټلی دی او کفر بیللی دی او شکست به د قیمت د سبا پورې د کفر دی انشاءالله. زوره انشاءالله. محترمو دیني مدرسې د اسلام د حفاظت مرکزونه دي، دینی مدرسې د اسلام د حفاظت قلاګانې دي. دغه دینی مدرسې دي چې د اسلام ټولې شعبې د خپل ځان سره آبادي ساتلي دي، چاهې هغه شعبه د جهاد ده، چاهې هغه شعبه د تبلیغ ده، چاهې هغه شعبه د تصوف ده، چاهې هغه شعبه د اسلامي سیاست ده. دینی مدرسې د ټولو شعبو لپاره د مور کردار ادا کوي، د مور حیثیت لري. دې وجې نه محترمو که کله هم دیني مدرسې آبادې وي بیا به ورسره دغه ټولې شعبې آبادې وي. که په دې باندې زوال و بیا به په دغه ټولو شعبو باندې زوال وي. دې وجې نه محترمو زموږ او ستاسو ذمه داري جوړېږي چې نن هر ملګری د ځان سره دا عزم وکړو، داسې د دې ځای نه په زړه کې دا قصد ویسو چې حالات هر څه وي، مشکلات هر څومره وي، خو موږ به خپلې دیني مدرسې آبادې ساتو انشاءالله. ساتو ملګري په زوره انشاءالله. محترمو دا 1400 کاله تاریخي تسلسل دی چې دیني مدرسې زمونږ د دین شعبې آبادي ساتلي دي، زمونږ د عقایدو نظریاتو تهذیب حفاظت یې کړی دی. یقینا که زه تاسو شاته بوځمه زما یقین دی 3-4 غنټو کې به زما خبره ختمه نه شي. خو محترمو دومره مختصرو الفاظو کې 2-3 اشارې د تاسو په وړاندې عرض کوم. تاسو که وګورئ 1857 جنگ ازادي دا زمونږ د تاریخ خودین انقلاب دی، دا زمونږ د مسلمانانو د تاریخ په وینو سور انقلاب دی. په دې جنگ ازادۍ کې 4.5 لکه مسلمانان شهیدان شوي وو. په دې جنگ ازادۍ کې منبر او محراب شهید شوی وو. په دې جنگ ازادۍ کې د مسجد او مدرسې تقدس پامال شوی وو. په دې جنگ ازادۍ کې د الله اکبر نارې خاموشي شوې وې. په دغه جنگ ازادۍ کې د علماو قتل عام شوی وو. د دنیا عیسایت راغلی وو، یهودیت راغلی وو. دلته په بني صغیر کې د مسلمانانو تهذیب ختمول غوښتل، د مسلمانانو ذهنونو ته خدشات ور اچول، زهر ور دننه کول او یې د اسلام نه متنفر کولو کوشش کول. په دغه حالاتو کې محترمو د چا ذهن نه منل چې په بني صغیر کې به اسلام محفوظ څنګه پاتې شي، د مسلمانانو تهذیب به ژوندی څنګه پاتې شي، دلته به مسلمان څنګه پاتې شي، دلته به مسلمانانو دین څنګه ژوندی پاتې شي. محترمو دغه ټول حالات کې تاسو وګورئ چې یو طرف ته 4.5 لکه شهیدانو د انتقام او د کور مطالبه کوله، بل طرف ته مسجد مدرسې د خپل تقدس د بحالۍ مطالبه کوله، بل طرف ته هغه رونقونه د مدرسو چې ختم شوي د هغې بحالۍ چیلنج و، د مسلمانانو تهذیب محفوظول چیلنج و. دا ټول حالات کې تاسو وګورئ محترمو دا ټول جنګ یوې دیني مدرسې کړی دی چې هغه مدرسې ته دارالعلوم دیوبند ویلی شي. محترمو دغه یو مدرسه وه
چې د دین ټولې شعبې دوباره آبادې کړلې. نن کله جهاد شعبه ژوندۍ ده، نن کله تبلیغ شعبه ژوندۍ ده، نن کله اسلامي سیاست شعبه ژوندۍ ده، نن کله تصوف شعبه ژوندۍ ده. قسم دی دا هغه مدرسې په امت باندې احسان دی. نن هغه مدرسې امت ته مفسرین ورکړله، محدثین یې ورکړله، مجاهدین یې ورکړله، غازیان یې ورکړله، شهیدان یې ورکړله، محققین یې ورکړله، مصنفین یې ورکړله. نن که ما او تا د صحیح عقیدې نظریې پېژنو، نن که ما او تا د صحیح دین سره تعلق ساتو، نن که ما او تا ځان ته مسلمانان وایو او یقینا د مسلمانانو عقاید لرو، دا د هغه مدرسې په پوره امت مسلمه باندې احسان دی محترم. او یقینا کومه معاشره کې چې دیني مدرسې ختمې شي، اهل حق علما ختم شي، حق بیانونکي ژبې بندې شي، د حق دپاره قربانېدونکي ځوانان ختم شي، بیا دغه قوم دغه معاشر خپل دین او تهذیب کرم ژوندی نشي ساتلی. لاړ شئ حالات وګورئ. بغداد د مسلمانانو علمي ښار او مرکز و، لیکن دغه بغداد د یو تریخ انقلاب سره مخامخ شو. د هغه بغداد نه دیني مدرسې ختمې کړلې، اهل حق علما یې ورنه ختم کړل، د هغې نه حق بیانونکي ژبې بندې کړلې. نن حقه بغداد ته تاسو ورشئ چې یا خو د پوره دنیا مسلمانانو فخر کوو، یا نن هغه بغداد دی چې کله مدارس اهل حق علما ختم شو، هغه بغداد والا نن مسلمانان دي خو د اسلام نه ډېر لرې پاتې دي. کله چې امریکې حمله نه وکړې عراق باندې، دغه وخت کې شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثماني صاحب دامت برکاتهم خپل سفرنامه کې لیکلي دي، وایي زه بغداد ته لاړم، د هغه ځینې مسلمانانو حالات رسم و رواج ته ور طریقې مې وکتې. شیخ الاسلام لیکلي دي ویل هغه خلکو کې د اسلام هېڅ قسمه اثار په نظر نه راتله. ویل ما یو چا نه تپوس وکړو چې هغه پخواني طرز کې چېرته بغداد کې دیني مدرسه نشته دی، چا ګیرې وي، پګړۍ وي، اوږدې اوږدې جامې وي، ځکه هلته چې تاسو ورشئ د هغوی شیخ الحدیث ګیره خرولي، برید خرولي، انګریزي اخدان یې جوړ کړي، پینټ شرټ یې اغوستې، ټایي لګولي، پته نه لګي اصل مسلمانان دی که نه دی. ویل ما ته یو ځای راوښود دلته لاړ شه. شیخ الاسلام لیکلي دي زه چېرته ورغلم، هغه مدرسې ته ورغلم، مشر سره ملاو شوم، ویل دلته واقعي څه څه اثار موجود وو. هغه محتمین صاحب یې ګیره وه، دلته د چا ګیرې نه وې. ویل هغې سره چې کله زما ملاقات تفصیلي تعارف وشو، ویل واپسې راتلم، ویل هغه شیخ سپین ږیري عالم د بغداد ډېر زیات وژړل، دا ګیرې په اوښکو باندې لمده شوله. بیا ما ته وې د پاکستان مسلمانانو ته زما پیغام ووایه، او د پاکستان مسلمانانو الله د علم او د مدرسو دغه نعمت مونږ بغداد والا ته راکړی و، مونږ یې ناقدري وکړله، رب رانه هغه نعمت واغستو. نن په سرو سترګو ژاړو خو هېڅ په لاس نه راځي. د پاکستان مسلمانانو الله د علم او د مدرسو دغه نعمت اوس تاسو ته درکړی، خبردار تاسو یې ناقدري ونه کوئ، ورنه رب به د تاسو نه هم واخلي، بیا به تاسو هم زمونږ په شان په سرو سترګو ژاړئ خو هېڅ به په لاس نه درځي. قدر به کوو انشاءالله، زوړ انشاءالله. محترمو د دې قدردارۍ د خپل بچي دې ته راولېږي، د عالمان جوړ کړي، قاریان حافظان جوړ کړي. دقه دې قدر دی. دغه بچو د دې آخرت ښایسته کوي، دنیا مه ښایسته کوي، د رزق وعده الله اغوستې. زه 2 هفتې 3 هفتې مخکې بلوچستان کې وم، جلسې وې، یو ځای کې کوټه کې ختم بخاري جلسه وه. یو شیخ صاحب ما نه مخکې بیان کوو، هغه شیخ صاحب د بنو د یو مفتي صاحب حواله ورکوله. هغه مفتي صاحب خپل کتاب کې لیکي زمونږ ګاونډي دی، عربپتي دی، بچی بهر ملک ته ولېږو ډاکټر شي. هغه بچی چې کله سبقونه پوره کړل واپس راتلو، ډېر لوی استقبال یې ورته کړی. اوږده قصه درته ویل زه تفصیل نه کوم. ویل هغه ګاډي کې مفتي صاحب وایي زه هم ورسره وم په کوم کې چې دی د ایرپورټ نه راوړو. ویل مونږ بنو ته نه یو رسېدلي. بچي دې پلار ته مخ راتاو کړو، ویل بابا ډېر لوی ظلم دی راسره وکړو. ورته بچي ما تا سره څه ظلم کړی دی؟ ما به تا سبق ووایو، تعلیم وکړو، ما به تا کروڑونه روپۍ ولګولې، بچي ته ظلم دی وکړو. اته پته نه وه دا بدقسمته بچی نن کور ته به نه رسېږي، د دې نه مخکې مخکې رخصتېدونکی دی. ورته بابا ټول عمر د دنیا پسې ذلیله کړم، کله دې رب را ونه ښودو، آخرت دې را ونه ښودو، نن زه دلته روان یم. بابا قبر ته روان یم، قبر کې فرشتې زما د ډیګرۍ وس نه بدي، زما د ډیګرۍ وس هلته چلېږي نه. بابا زه به قبر کې فرشتو ته اوس څه جواب ورکوم؟ ویل زنکدن کې اخرني الفاظ پر پلار ته هغه بچی وایي، ورته بابا ډېر لوی ظلم دې راسره وکړو، راولوېد وفات شو. محترمو دا بچي درته د زنکدن په وخت کې ګیله ونه کړي، حشر میدان کې درته ګیله ونه کړي، بیا فرشتو روان کړي جهنم ته بوځي، هغه اخره پسې اواز ونه کړي بابا تا د دغه ذلیلې دنیا دپاره ټول ژوند دپاره زما د ټول عمر آخرت تباه کړو،
بابا نن د تعالی وجه نظر ټول مرتبه هي هلاکت او روانیم هغه وخت کې در پسې په ملو سترګو راونه ګورئ بابا اواز در پسې ونه کړي بابا د پلار دغسې وي تا ما سره څومره ظلم وکړو محترمونه په دغه بچو ورحمې کوي په دې قرآن زده کوي دین زده کوي او دویم نمبر د دې مدارسو سره د علماو سره تعاون وکړئ محترمو دې سره په کلکه ودرېږئ نن دا مدرسې زموږ ستاسو په تعاون باندې د قاریان صاحبان تاسو وګورئ نن دلته چېرته سکول کې مدرسه هلته چېرته په کرایي باندې ځای اخیستی زه خپلې علاقې کې ګورم اکثرو د ستاربندو کې زه یم چا په یو جومات کې چا په یو کرایي ځایونه چا اخیستي چا دغسې سکولونو کې انتظامات جوړ کړي محترمو دا زما ستا د دین حفاظت کوي د حکومت ته سرکار نه چلی د زما ستا په تعاونه باندې دارالعلوم دیوبند بنیاد چې کېښودی کړو 1866 کې مولانا قاسم نانوتي صاحب فرمایلي وو ویل دا مدرسې به موږ د سرکار د تعاون ازادې ساتو دلته به سرکار تعاون موږ نه کوو او دوی تر اوسه پورې ازادې ساتلي دي وایي ته پته وه که دا هم د دوی لاسونو ته ورغلل حکومتونه د بېدین خلکو لاسونو کې دي بیا به پابندۍ لګوي بیا به زموږ نصاب پابند کوي محدود کوي بیا به زموږ همدغسې حالت یې لکه د سکول کالج یونیورسټو ته ورشي 14 کاله دلته یو بچی تېر کړي په دې مسلمان ملک کې په 14 کاله کې د عقیدې ختم نبوت زده نه کړي په 14 کاله کې د اسلام اساسي عقاید نظریات زده نه کړي موږ انکار نه کوو سکول کالج یونیورسټۍ د اهمیت د زموږ د معاشرې ضرورت دی موږ ته احساس دی دغه ضرورت لیکن ګیله خامخا کوو هر ځای کې کوو ولې به یو مسلمان کور کې پیدا شوی بچی په مسلمان مور په غېږ کې بچ شوی لوی شوی د مسلمان معاشره کې تربیت شوی بچه چې د مسلمان ادارې ته راشي 14 کاله دلته تېر کړي دی په خپل مخ د رسول الله سنت ګیره باندې بیا شرمېږي دی د مسلمانانو په تهذیب او کلچر باندې بیا شرمېږي دی د رسول الله په سنت لباس باندې بیا شرمېږي زما دغه بچی بیا د کفر په لباس ولې فخر کوي بیا د هغوی په تهذیب او کلچر ولې فخر کوي بیا د هغوی په صورت او سیرت فخر ولې کوي په دې بچي کې دا تبدیلي ولې راشي دا د دغه ماحول اثرات وي دغه نصاب اثرات وي د دې وجې نه زموږ بزرګانو فرمایلي وو موږ به د مدرسې ازادې ساتو د دې نصاب به آزاد ساتو موږ فقر و باقي تېرو موږ مشکلات برداشت شو الحمدلله د بني صغیر د علمای دیوبند بچي په 10,000 تنخواه 8,000 تنخواه گزاره کوي لیکن د الله دین یې بلند ساتلی دی مدرسې نصاب یې آزاد ساتلی دی منبر او محراب یې آزاد ساتلی دی او انشاءالله دیو به تر قیامته پورې دغه مشکلاتو مقابله به کوي دغه جبر مقابله به کوي دغه تکالیف به برداشت کوي لیکن مدرسه منبر او محراب د ملا ژبه به آزاد ساتي دین به په خپل حقیقي شکل کې بیانوي انشاءالله په هر قیمت به د دین دغه جنډه بلنده ساتي انشاءالله دیو خپله ذمهداري پوره کړې ده زموږ ستاسو ذمهداري ده چې موږ دیو سره تعاون وکړو موږ دیو ته ډاډ ورکړو دیو ته ووایو نن مولوي صاحب مدرسه زموږ شریکه ده نن پورې منع کوتاهي شوي وو انشاءالله نن نه پس به نه کېږي نن نه پس به د مدرسې په شریکه چلو زه چې کوم بچو ته خپل رزق ګټم هغې کې به ستا د مدرسې حصه وي ستا د بچو حصه به پکې وي ته دننه محنت کوه زه به بهر کوم انشاءالله نن نه پس به دغه کاروان په شریکه مخکې بوځو انشاءالله زور انشاءالله چې قیامت په ورځ الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ملاویږو ورته به ویلی شو د الله پیغمبره زه ډېر کمزوری وم زما عملونه کمزوري وو لیکن په یو عمل راته فخر دی نن مې سترګې د هغې د وجې نه اوچتې دي د الله پیغمبره کله چې دنیایي کفر را جمع شوی وو مدرسې کمزوري کولې مساجد کمزوري کول اهل حق علما کمزوري کول دا قاریان حافظان د دې استحصال کوو الله پیغمبره هغه وخت کې ما د خپل بچي د خولې نونۍ راغستې وه ما د دوی سره ګیمه کړې وه الله پیغمبره کله چې اور بلېدو د وخت د ابراهیم د سوځولو کوشش کېدو هغه وخت کې ما د کربوړي کردار نه و ادا کړی چې پوکیې کول د اور د تیزولو کوشش یې کوو الله پیغمبره هغه وخت کې ما د هغه مارغه کردار ادا کړی و چې مخوټه کې به اوبه راوړې په اور به یې راشیندلې چا ورته ویل لاسکې اور خو به دې دمري او ته ما ته پته ده چې اور به دې دمري خو زه د سیدنا حضرت ابراهیم علیه السلام په ملګرو کې خپله نامه شاملول غواړم الله پیغمبره زما ایمان و انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون رب دې دین هم حفاظت کوي د قرآن او مدرسې به هم حفاظت کوي الله پیغمبره ایمان دی زموږ مدرسې به هم تر قیامته وي قرآن به هم تر قیامته وي ګیرې او پګړۍ به هم تر قیامته وي دغه شملې به هم تر قیامته وي دا څوک نشي ختمولی د دې د ختمولو سوچ لرونکي دا به زما رب
حق نشانه عبرت ګرځي دا وخت ختميږي څوک غواړي کنه غواړي ان شاء الله دغه مدرسې کې پغړې شبرې به تر قیامت تعین وي لیکن د الله پیغمبره هغه وخت کې زه کربوړ ملګرو کې نو ما زه د هغه مارغه په ملګرو کې ما الله پیغمبره کله چې خلیل الله د سوزولو کوشش کېدو هغه وخت کې زه د نمرود د ملګرو په صبر کې نو ولاړ زه وخت د ابراهیم د ملګرو په صبر کې ولاړم الله پیغمبره زه هغه وخت کې فرعون د ملګرو په صبر کې نو ولاړ زه وخت د موسی د ملګرو په صبر کې ولاړم زه دغه مدرسو دغه اهل حق علماء دغه قاریان او حافظانو دغه دشمنانو صبر کې نو ولاړ زه ستاره دغه وارثانو دغه علماء دغه قاریانو دغه حافظانو چې زمانه ظلم جبر قبول کړو مشکلات قبول کړو تکالیف قبول کړو پیغورونه قبول کړو فقر او باطل قبول کړو ټاټ او چټای باندې ژوند قبول کړو الله پیغمبر زستاره دغه وارثانو سره ولاړو الحمدلله